ټولنې نه د پلاستیک غوټې په مکمله توګه ختمولو په لړ کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان په هدایاتو متعلقه ادارو د پلاستیک غوټو جوړولو کارخانه‌دارو او خرڅونکو سوداګرانو پر ضد د صوبې په بیلابیلو ښارونو کې کارویانې شروع کړې دي. حکومت کارخانه‌دارو ته د نړیوالې د بایو ډیګریډیبل پلاستیک غوټو جوړولو په لړ کې احکامات جاری کړي وو، په کومو چې لا تر اوسه په صحیح توګه عمل نه دی شوی. د پېښور پوهنتون د ماحولیاتو څانګې پخوانی مشر پروفیسر ډاکټر شفیق الرحمن ډیو نیوز ته وویل بایو ډیګریډیبل پلاستیکي بیګونه په ډیر کم وخت کې ختم شي، ولې کومې د پلاستیک غوټې چې موجوده وخت کې کارول کېږي هغه ماحول او سمندري ځناورو ته د زیان رسېدو باعث جوړېږي. زموږ دا ډرینج سیستم چې دی، چې اوبو د نکاس کوم بندوبست دی، پلاستیکو بیغونه په هغه کې جمع شي او د ځمکې د لاندې چې کوم ځای کې هلته هغه بلاک کړي، نو د اوبو ټګم بند شي. دا ټول پلاستیک خامخا سموده بعد سمندر ته ځان رسوي او هغه بیا دا دا غني سی انیملز چې ورته وي لکه فشز دي یا نور قسمه ارګانیزمز دي، د یې د خوراک په دغه کې اخري هغه په خېټه کې اون خلی دا غینا غا انیملز مری. نموړي زیاته کړه عام اولس د خپل لا علمې لکبله د پلاستیک غوټو ډیر استعمال کوي، ولې د دې زیات استعمال لوجي په انساني وجود کې قسم قسم بيمارې پیدا کیږي. دا پلاستیک بیا چې کلم ماته دو باندې شي نو د دې دومره وړې وړې نرې نرې ټوکړې شي چې په ستر وخکاري نه، نو اوس دا تازه رپورټونه چې کومه کتلې دي دا د چې ول د سکلو په وبو کې دا وړې د پلاستیک ډیر نرې ټوکړې چې دا شامل شي او موږ په خپل خوراک او په دغه کې تیر کو او هغه د زمونږ د جسم دننه مسئله پیدا کوي. د شمیرو تر مخه دا وخت پېښور ښار کې د 200 نه زیات لوی واړه ډیلران د مختلف قسم پلاستیکي غوټو کاروبار کې بوخت دي. زی دکاندار زینت الله ډیو نیوز ته وویل کارخانه‌دار بایو ډیګریډیبل پلاستیکي غوټې، یعنی هغه غوټې چې اوبو او خاورو کې ملاوي دروستو زر ختميږي، هغه نه جوړوي ځکه عام پلاستیکي غوټو خرڅولو باندې مجبور دي. بایو ډیګریډیبل چې دوی کم یادې هغه موږ ته نه ملاويږي او بل مې خیال موږ سره سٹاکونه دي، نو سٹاک دوی اخلي نه کارخانه والا باخلي، په دې موږ سکو دا چې موږ خرڅ کو نو دا موږ ته پاتې کیږي لګون لګو سٹاک دي. بل کو دکاندار ته داسې مسله جوړ شي چې کم شي ایکسپایر کیږي، آیا دا به دکاندار کارخانه والا ته واپس کوي یا به گورنمنٹ دله پیسې ورکوي؟ کارخانه والا خو هغه ته الریډي تیار نه چتا سوال گورنمنٹ ته ویل چې دا سٹاک به موږ نه سوکلی دا هغه ته موږ نه نه اخلي. پېښور کې د پلاستیک غوټو د کارخانه مالک عبدالحفیظ ډیو نیوز ته وویل صوبای حکومت د بایو ډیګریډیبل پلاستیکي غوټو جوړولو لپاره مناسب انتظام نه دی کړی او په مارکیټ کې د یاد کیمیکل صرف یو کارخانه په دې مسلط کول غواړي، په کوم چې دې تحفظات لري. دغه یو کمپنی دا چې ډی ټو ډبلیو چې کومه سپورې ښکارا ده، نو دا هغه لاس کې دی، دا کیمیکل دا هغه خوښه دی، دا هغه مرضی دی. نن د 300 روپو کے جی والا کیمیکل دی هغه نن په 1200 روپۍ کے جی راکئ، سبا دا هغه مرضی رچ 400 راکئ، بے مرضی رچ نیم راکئ. لائسنس دا هغه لاس کې دی، هر څه دا هغه لاس کې چولی دی، سبا لائسنس کینسل کی. نو زموږ دا خدشات یو دی تم آگاهیم کړی دا چې یاره دا ڈی ٹو ڈبلیو نه علاوه شپږته کمپنیان تاسو نور رجسٹر کوي چې موږ ته دا کاروبار کولاوي او په دې کې مناپلی نه جوړیږي. پېښور سره تړاو لرونکو صحافي رفت الله د صوبای حکومت د دې اقدام ستاینه کوي او وایي چې ټولنه کې د پلاستیک غوټو استعمال تر هغه نشي ختمېدلی تر کومه چې د دې د نقصاناتو په اړه عام ولس کې شعور نوي پیدا شوی. حکومت له پکار دی چې هغه په خلکو سره په مستقل توګه باندې په خلکو سره په دې باندې ناست وکړي، په لوکل پالیټیشنز چې دي سیاستدانان چې هغه که ناظمان دي که کونسلران دي چې هغې له هم دا ذمهواریانې ورکړي چې هغې په خپلو علاقو کې خلک په دې خبره باندې پوهېږي چې بای تاسو د پلاستیک بیگ د دکاندار نه د سره د دې مطالبه مکوي چې مال د سودا د پر د پلاستیک بیگ راک، بلکې ځان سره خپل بیگونه چې هغه د کپڑے نه جوړي یا داسې نور دغه نه جوړي هغه د ځان سره استعمالي. تر ورځ د پېښور ځلې انتظامیه کاروایي دوران د خار په بیلابیلو سیمو کې د پلاستیک جوړولو 15 کارخانه سیل کړي دي او په بازارونو کې یو شمیر د پلاستیک غوټو سوداګرانو د دکانونو نه په زیات مقدار کې د پلاستیک غوټې په خپل ولقه کې اغستي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ڈیو نیوز، پیښور.